انا ملك زه پټانه ډیګري کالج کی د پولیټیکل ساينس لیکچرر يم مونږ چې کوم دلته دا پروګرام کوو دا سلامتی فیلوشپ یو پروګرام چې دا وروسته بیا یو کمیونټي اکشن پروجیکټ په اړه کی مونږ د سیشن یا د سی سټ پروجیکټ په کوچ په لوکل سټه باندې دا غي څه اوټ کم راشي نو د سی پروګرامونو کی ضروری دي چې زموږ خلک راټول شي په اړه کی شرکت وکي او هغه نه څه فائدہ ملاوي شي نو کوم لوګو ورو دمو په خزو په تعلیم باندې کړه او چې په دې کې سم اصلي دی او ته ولي د خزو تعلیم کم دی کې سړو تعلیم ولي کم دی نو په دې کې زموږ مشرانو زموږ ملمنو او ویل چې ایواز زموږ روایت نه دي زموږ ټیک د مذهب مونږ له اجازه تر کړه دي چې سبق په دوه باندې دوه د پر حاصل لول ډیر ضروری دي او الته زموږ سره مسله دا ده چې الته غا فیسیلیټیز نشتی یا هغه وسایل نشتی چې پاره کې سپیشلی خزي تعلیم حاصل کړي نو زموږ به دا خبره ای چې اویرنس زیات تر سره د پاره کار دی خزي ته پته ده هر څوک وړي چې تعلیم حاصل کم زدي مخ کې لاړ شي او زموږ چې کم د معاشري نیم خلک سړي چې هغه خپل لولياني نه پریدي سبق ته پاره نو د دې قسمه سیمینار اویرنس راولي په سړو کې او هغه بیا خپل چې کوم بچي یاني دي هغه مخکې بوزي او سبق ته پاره دي په دا صرف یو وجه نه ده اقتصادي وجه هم کې دي شي کم بلډینګز دي هغه هم نشتی یا ډېر لري دي نو زیات تر غربت کې دي شي چې غربت د دې وجه نه خلک خپل زوی باندې سبق وجه د خزما کور کې پاتې کیږي بل دلته ارلی میریجز دي نو ارلی میریجز د وجه نه لور واده شي مخکې هغه چې دا خو د پردي کور ده نو بس په دې وجه باندې هغه تعلیم حاصل پدې کې هر طرف نه چې کوم دینو مسلې دي او هر طرف نه چې دینو ایواز دي ریاست طرف نه کومه تا بلډینګز وغیرہ اوس جوړیږي پس څنګه وخت میډم ویلا چې کوم د اډیوکیشن طرف نه واچ دلته وس ریسنټلی د نو سکولونو پروجیکټ راغله دي او نه سکولونو په پرایمری وس جوړیږي نو دې سبا کېږي خو د ټایم سره سره ان شاء الله دا د خزو تعلیم پدې وجه ډیر ضروری دی ځکه چې دا ماشوم چې دی نو دا د مور سره لویږي د مور سره پاتې کیږي دا غي نه ډېر زده کړې نو دا تکم کدا الګ دی او دا مور سي مور تعلیم یافته او دا تربیته دی خو شته مخ کې بیا خپل کوریاني خپل لوريان جدي هغه سکول ته پری دی هغه باندې به سبق وي او هغه به یو هیومن جوړ بالکل ځانه ولدا کردار پکار دی چې هغه خپل بچو تربیت په دسي انداز وکي چې هغه مخ کې خلک پری دی او هغه یو ښه انسانان جوړ شي دا په امن کې هم زموږ سره یو ښه کردار ادا کوي.